السلام علیکم سمون زدکړیز اکاډمۍ ته ښه راغلاست. عبدالقهار مومند یم او تاسې ته د پښتو ژبې د لیکلوست لومړی درس وړاندې کوم. هیله مند یم چې روغ جوړ به یاست. دوستانو، لکه څنګه چې مخکې موږ ژمنه کړې وه چې د سمون زدکړیز اکاډمۍ له لارې به تاسې ته د انګلیسي ژبې، پښتو، لیکلوست او همداشان د ریاضي درسونه په وړیا ډول ښایو. که چیرته تاسو غواړئ چې زموږ دا ټول درسونه آنلاین وګورئ، نو موږ سره پر فیسبوک او یوټیوب ملتیا وکړئ او زموږ چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ چې زموږ ټولې تعلیمي ویډیوګانې تاسو ته در ورسیږي. زموږ د نن ورځې درس د پښتو ژبې الفبا توري دي. په دې به رڼا اچوو چې د پښتو ژبې ټول توري څو دي، او په دې کې د پښتو ځانګړي یا سوچه توري څو دي، او همداشان د فارسي او عربي توري چې په پښتو کې ترې استفاده کیږي هغه څو دي. نو راځئ اوس دلته زه ټول توري لیکم، بیا پکې سوچه توري د پښتو او فارسي ترمنځ ګډ توري او همداشان د عربي توري ترې بیلو. پیل کوو د پښتو ژبې په ټولو تورو باندې. الف، ب، پ، ت، نون، نور، واو، ه، امزه، یا. دا دي د پښتو ژبې الفبا توري. زه دغه ټول توري وایم، تاسې ما سره تکرار کوي، بیا به هر توری په خپلو کتابچو کې څلور یا پنځه کرښې در سره ولیکئ. راځو: الف، ب، پ، ت، ټ، ث، ج، ه، خ، چ، څ، ز، د، ډ، ذ، ر، ړ، ز، ژ، گ، س، ش، خ، ص، ض، ف، ظ، ع، غ، ف، ق، ک، گ، ل، م، ن، ن، و، ه، حمزه، یا. اوس راځو د پښتو ژبې ځانګړو تورو ته، چې د پښتو ژبې ځانګړي توري څو دي. زه دلته د پښتو ژبې ځانګړي توري لیکم. د پښتو ژبې ځانګړي یا سوچه توري اته دي، چې عبارت دی له ټ، څ، ز، ډ، ړ، ګ، خ او نور څخه. د پښتو او فارسي ژبې ترمنځ ګډ توري چې دي 22 دي. دا توري زه تاسو ته درښایم چې کوم توري د پښتو او فارسي ژبو ترمنځ په ګډه استعمالیږي. دوستانو، د پښتو او فارسي ژبو ترمنځ ګډ توري 22 دي، چې دا توري ما دلته نښه کړي دي. حلقې مې ترې تاوې کړي دي چې الف، ب، پ، ت، ج، خ، چ، د، ر، ز، ژ، س، ش، غ، ک، گ، ل، م، ن، و، ه، یا. د عربي ژبې لس توري چې په پښتو کې عربي کلمو لپاره د پور په ډول استعمالیږي، عبارت دی له ف، ح، ذ، ص، ض، ف، ظ، ع، ف، ق. دوستانو، دا زموږ د نن ورځې درس. که چېرته تاسې زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی، زموږ چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ ترڅو تاسو ته نورې تعلیمي ویډیوګانې راڅرګندې شي. لومړی لوست پای ته ورسېد، او له دې وروسته به د تور یو ځایوالی، جلاوالی، همداشان د تور هجا کول او د کلمو جوړښتونه او تړښتونه وایو. تر یوې بلې ویډیو پورې مو په رب سپارم. هر چیرې چې یاست ژوندي او ګړندي اوسئ. دوستانو، تاسې زموږ ټولې تعلیمي ویډیوګانې د یوټیوب او فیسبوک له لارې کتلی شئ. نو هیله لرم چې تاسو زموږ ملتیا وکړئ او زموږ د ټولو پروګرامونو څخه